کابل نیوز ګرام لیدونکو سلام ژوند لیدخره خلاص انتخاباتو په مخ کې خو ډېر زیات ستونزې دي ډېر زیات وهمات هم شته ډېر شکونه او تردیدونه هم شته تېره هفته فیفا موخه فیفا څاندېښنې وښودلې د انتخاباتو خصوصا د ولسوالۍ شورا د انتخاباتو په اړه چې داسې رقم چې انتخاباتو بهیر روان دی شاید شفاف انتخابات ونه شي د ولسوالۍ شورا انتخابات که نه کېږي نو لویې جرګې تشکیل لپاره چې دا یو ضرور رکن دی نو د هغه مخه هم نیول کېږي او دې سره مخالفت ویل کېږي چې د بهرنیو ډار د لویې جرګې نه دی خو دلته خلکو ځانونه کاندید کړي دي دغه پروسه په نیمایي کې ده په نیمایي وخت کې احیانا که دا تصمیم نیول کېږي چې د ولسوالۍ شورا انتخابات ونه شي د دې نتایج به څنګه وي نور هم دغسې قصې روانې دي چې دغه ټول انتخابات په شکل کې ولویږي چې په دې کارونو باندې چې روان دي انتخابات کېږي که نه په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی فضل الله وایدي وایدي صاحب د کونړ له هرات پخوانی والي دی زمونږ بل ملګری دی ډاکټر صاحب نعمت الله نعمت د ولسي جرګې پخوانی غړی او زمونږ درې ملګری دی ښاغلی عبدالسبحان مصباح د حقوق پوهانو د ټولنې مرستیا ستړي مشي په خیر راغلی ولی صاحب دغه دل دغه چې ویل کېږي یو تعداد خلک بهرنیان په داخلي حکومت کې غواړي چې ولسوالۍ شورا انتخابات مخه ونیسي یو دلیل ویل کېږي چې دوی د لویې جرګې نه ډار لري ځکه که دا وشي نو د لویې جرګې هغه ټول ارکان پوره کېږي او د ملي واده د حکومت خو وعده هم کړې ده چې بیا به لویه جرګه جوړه او نظام تغییر دپاره نو جرګه به جوړېږي بیا او دوی د جرګې نه هېرېږي جرګې نه ولې هېرېږي خصوصا بهرنیان جرګې نه ولې هېرېږي لویې جرګې نه بسم الله الرحمن الرحیم زواک صاحب لمړی تاسو ته استاد ته د حقوق پوهانو د اتحادیې رئیس صاحب او جناب ډاکټر صاحب ته ټولو لیدونکو ته د زړه د کومې احترامات وړاندې کوم لکه تاسو چې وفرمایل همدغه خبره همداسې ده ځکه چې امریکایان په دې ډارېږي چې په دې دومره کلونو کې دوی چې کومې نارواوې کړي دي کوم بمباریانې کړي دي او کوم چې خلک خپه کړي دي د افغانستان نو دوی په دې باندې پوهېږي که چیرې لویه جرګه دایر شي نو اوره فیصله به یې دا وي چې امریکایان دې اوسي نو دوی خو د خپلو ځان د شړلو یا ویستلو دپاره نه غواړي چې خلک راټول کړي او که ټولوي هم بیا داسې یو پر نمایشي شی به جوړوي چې هغه د دولت لخوا راوړل کېږي ځکه چې د لویې جرګې حتی دا نوم هم دوی نه استعمالوي هلته وایي اجماع ملي که نه د اجماع ملي معنا دا چې لویه جرګه قانوني حق لري او فیصلې الزامي دي او هغه اجماع چې دی هغه خو بېل شی نه دی بېل شی دی نو په دې اساس بالکل دا صحیح خبره ده او دا خو د دوی د ډېرو سرویګانو او مطالعاتو نه وروسته دې نتیجې ته رسېدلي دي چې په لویه جرګه کې اول خبره همدا ده نو په دې لحاظ دوی نه غواړي که نه موږ وایو اوس په حکومتدارۍ کې زه خپله مثلا 9 کاله او 3 میاشتې والي وم اوس موږ چې کله وایو چې امنیت ښه حکومتداري او انکشاف دا درې شیان چې دي دا وظایف دي د والیو د حکومت او د ټولو چې دا درې شیانو باندې فوکس باید وکړي څوک چې وایي چې موږ حکومتداري کوو نو د ښې حکومتدارۍ دپاره هغه اول پایه چې ده هغه د خلکو پایه ده او هغه پایه هماغه ده چې د ولسوالۍ شورا خبره ده ځکه هغوی د خلکو سره په تماس کې دي د خلکو د منځ نه راپاسیږي او دلته راځي مثلا هغه خپل نظریات چې وایي یا د خلکو غږ هم هغوی جګوي یعنی دا یو مهمه خبره ده چې په دې نمایندګانو کې هغه اصلي نمایندګان چې د خلکو سره شپې ورځې تېروي او مشکلاتو نه خبر دي هغه هماغه خلک دي نو هغه خلک چې راشي او کومه فیصله هغوی ته تاسو پرېږدئ نو هغه د خپلو خلکو په ګټه فیصله کوي صحیح د ولسوالۍ دښمنه د خلکو نه هېرېږي که نه دا حکومت خو اوس څه رقم چې ډاکټر صاحب اشرف غني حکومت دی دا حکومت کله هغې خوا ته تللی شي چې امریکایانو ته ځواب ورکړي یا دغه ولسي جرګه چې اوس یادېږي دغه ولسي جرګې تصویب که نو د دې اصلي ډر رښتیا هم د ولسوالۍ د شورا کسانو دی چې نوي به راځي او دوی ورسره بلد هم نه دي او دغه هم نه دي
بل مستقیما د خلکو استاد دي خدا ستونزه خو دوی فکر ور باندې کوي چې دا خلک راشي دا نوی دي دې سره مونږ کار نه دی کړی دوی مونږ سره کار نه دی کړی دغه بعض شان چې دوی تحمل کوي یو دا چې دا ملوث هم نه دي تر اوسه پورې لاتین نه دی نو مونږ به څه پرې ټاپې ولګوي مختلف نه دي داسې خلک دي که نه دا پخواني وکیل صاحبان چې دي دا ډاکټر صاحب خفه نه شي ځکه چې دم دوره تېره کړې ده مقصد چې دغه خو تاسو ګورئ چې دوی څه کوي یعنی د حالات وګورئ او د دوی د اعمال وګورئ د کردار وګورئ چې مثلا بله ورځ زه په یو تلویزیون کې وم ماته ویلی چې مونږ یو ولایت کې د والي نه نیولی تر سخنګوی پورې او تر هر وکیل پورې زنګ والی دی چې د خپل ولایت په مورد خبرې وکړه خبرو ته نازرېږي آخري خبره دا شوه چې خبرو ته اوس نازرېږي تاسې کومې وګورئ چېرته چې خبرې وکړي یو خو خلکو باندې خبرې ښې نه لګېږي بل څوک ورته غوږ باور پرې نه کوي باور پرې نه کوي او دویم دا تشخیص کړی دی چې زمونږ دا غږ په دې خلکو ښه نه لګېږي نو ځکه ځان یې څنډې ته کړی دی او د بلې خوا نه دا واضح دي چې یو ویستل کېږي بل ویستل کېږي دین هم ډارېږي وایي چې والا اوس په دې اخره کې زمونږ نوم په دې کې رای نه شي که نه اوس نومونه راغلي دي خو دوی بعضې وایي چې شته نشته رسمي لا نه دي اعلان شوي دا مهمه خبره ده ځکه چې دا نومونه چې اعلانېږي مخالفت دغه بلاخره مخالفتونه تولید دي په دې وروسته دغه کو چې داسې کسانه روانه چې د ټول انتخاباتو مخه ونیول شي ډاکټر صاحب په خوا دا د ولسوالۍ د شورا انتخابات نه دي شوي دا لومړی ځل دی چې کېږي ګر چې د قانون حکم دی چې دا باید سرد وخت نه شوی وای خو درست پورې نه وشوي لیکن اوس خو خلکو نوملیکنه کړې ده اوس خو د ولسوالۍ د شورا کاندیدانو مصارف هم کړي زحمتونه هم ایستې دي په نیمایي مرحله کې په نیمایي پروسه کې که دا لرې کېږي نو دا به دا په زرهاو کاندیدان د ولسوالۍ شورا چې دي داسې په اسانه به یې وزغمي که نه مخالفت به تولید شي که نه مننه هر څه ناول جناب والي صاحب مصباح صاحب تاسو درنو تخنیکي همکارانو لیدونکو سلامونه وړاندې کوم اصلا د عکس العمل موضوع وروستنی دی چې عکس العمل به ښودل کېږي یا نه طبعا ښودل کېږي به راځئ چې راسو دې ځای ته که په پخوا کې هم د ولسوالیو د شوراګانو انتخابات نه دي شوي بیا هم قانون په نظر کې نه دی نیول شوی د قانون احترام نه دی شوی غلط کار شوی دی او که چېرته په اوله دوره کې د ولسي جرګې سره یو ځای د ولسوالیو د شوراګانو انتخابات هم شوي وای هغه وخت کې نسبي امنیت هم و او دی به د کرزي صاحب حکومت ته هم ډېرې ګټې درلودلې ځکه د لویې جرګې نصاب به پوره و همیشه کرزي صاحب کولی سو چې په ځینو مواردو کې د افغانستان د خلکو آراو ته د خلکو نظر ته مراجعه وکړي چې هغه کار ونه شو په دویمه دوره کې هم ونه شو درېیمه دوره کې تر یو حده پورې د افغانستان خلک اوسني حکومت یو څه خوشحاله کړل وایي زه دا یو رکن یو بخش دی کم از کم د افغانستان د اساسي موضوع چې هغه د لویې جرګې د افغانستان فیصلې کوي د افغانستان اساسي قانون تعدیلولی سي کم از کم دا نصاب خو به پوره شي نو راځو اوس دلته چې د دې د ماتلیدلو کومې اوازې دي اګر چې دوی خو تر اوسه پورې وایي چې موږ یوازې په 120 ولسوالیو کې په کومو کې چې خزینه کاندیدان نشته په هغه کې ماتلو او نور تر اوسه پورې داسې مطلق کوم تصمیم نه دی نیولی ظاهرا چې دوی انتخابات ماتل کړي خو په هر صورت که ماتلی یې دلته د افغانستان خلک اکثر مواردو کې یوازې کاندیدان نه د افغانستان خلک اصلا خپل مسؤلیتونه نه درک کوي د افغانستان عام خلک خپل مسؤلیتونه نه درک کوي د افغانستان هغه آگاه قشر چې د هغوی خپل مسؤلیتونه نه درک کوي دا په دې معنی زما په نظر که دلته حکومت یا د انتخاباتو کمیسون تصمیم نیسي چې موږ د ولسوالیو د شوراګانو انتخابات نه کوو د افغانستان خلک باید پوښتنه وکړي چې ولې نه کوي آیا هماغه خبره صحیح ده چې 60% خاوره ستا سره ده یا 55% ستا سره ده نور د طالب سره ده آیا دا د واشنگتن پوسټ وسینه راپور چې ځینې ساحې د افغانستان حکومت خوشی کوي افغانستان حکومت امر شوی دی چې په غځایونو کې چې نفوس کم دی اطرافونه خوشی کوي او مرکزونه وساتي
آیا دا حقیقت لري دفاع وزارت وچو کدا حقیقت لري وس خو بیا په صورت کې افغانستان خاور تسلیمي کې بل چاته د افغانستان د حکومت مخالفین وته په افغانستان کې دوه رسمي حکومتونه جوړیږي چې کله دوه رسمي حکومتونه جوړیږي په صورت کې زه فکر کوم چې نو لسیجر کوم معنا پیدا کوي بیا او نه د ولسوالۍ شوراګانې کوم معنا پیدا کوي خو به تر ازم دې خبره ده چې د افغانستان خلک باید پوښتنه وکړي دا سوال وکړي د افغانستان خلک هیڅ کله هم خپل مسؤلیت نه درکې همیشه خاموش پاتې کیږي همیشه په دې باندې اکتفا کوي او وایي چې همدا خبره د ټولو په ذهنیت ځینونو کې ناشته ده چې ولا دلته واک د بل چا سره دی واک د بل چا سره دی وسړی ته خو دې ملک دې ملک اوسیدونکی واک د بل چا سره دی حتی دوی اشاره خارجي هم ته کوي چې واک د هغوی سره دی وسړی دا ملک د چا دی که ملک ستا وي دغه کیسه د وایي ګیره زما واک د ملا که د دې خپلې ګیرې ستا سره واک وي خو په هغه صورت کې ته د خپلې ګیرې پوښتنه وکړه څنګه ته راشې جوړه یې لویه یې څه قسم باید یې ساتې دا خو ستا سره به وي او که واقعا تا په دې باندې قناعت کړی وي د هغې معنی دا ستا ملک تا دا چا ته تسلیم کړی دی خو بیا اعلان وکړه بیا په یو شکل باندې تقسیم کړه تسلیم کړه چې کم از کم د امریکې په 250 ایالتونو کې 350 ایالت شي حقوقونه خو به برخورداره سو یو څوک دغه کوم چې هغه ضعیفترین ایالت ده دغه ایالت په اندازه حقوق خو به راکړي هموغه نامنیت دې مراته راولي هموغه ټول مسایل د ورسره ومنه خو دا په هغه صورت کې چې د افغانستان خلک خپل آواز پورته کړي راځم دې خبرې ته خدای دې وکړي چې دا خبره دروغ اوسېږي یوازې که د څو ولسوالۍ موضوع اوسېږي نو هغه به د افغانستان لپاره دومره د شرم خبره نه وي نه د افغانستان د حکومت دپاره او د افغانستان د کمیسیون دپاره مګر که ټول په دغه مقطع کې اوس لغوه کېږي چې بالاخره ابتدایي لیست هم اعلان شوی دی د هغې نه وروسته او شکایتونه هم خلکو اچولي دي په د ولسوالۍ په شوراګانو په کاندیدانو باندې شکایتونه هم اچول شوي دي پروسه هم روانه ده په ځینو ولسوالیو کې ممکن رسیدګي د شکایتو ته هم شوي وي هغه نه ورسته ته اعلان کوي چې هغه خلا ویل اوس د کمشنرانو اوس وټاکل شول نو هغه څنګه موږ ټول کارونه هم دسی روان دي خیر په مرکز کې دلته هم کارا دي د انتخاباتو کمیسیون د مرکز کې چې کوم د انتخاباتو ملي کمیسیون دی هغه د کابل د انتخاباتو د کمیسیون چارې مختوري د شکایتو کمیسیون چې کوم په مرکز کې دغه د کابل د شکایتو د بخش کارونه هم مختوري هغه خو دوی هم کارا دي د افغانستان خلک دي دوی چې کله د هغه د غومبس یا د لړم د نیولو اجازه ورکړي او بیا مارم نیسي خو په هر صورت باندې هغه صلاحیتونه نه دي استفاده کړې ده هغه شکایتونه جمع شوي دي خو په هر صورت هدف دې ځای کې ده چې دا یو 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 شرماوره خبره ده که دا کار ونه سي نو دینه معنا دا دی اصلا د دې غم مکه وچې انتخابات به کیږي کنه کیږي د ملک آئندې غم خوړی د ملک آئنده به څنګه کیږي آیا که دغه مسله د اطرافونه دوی هغه ته طالبانو ته خوشي کی آیا هغوی په دې باندې په مغزه کې ودرېږي که اطراف داسې تعریف کو چې په کابل کې کم نفوس ساحې چې دي خاک جبار هم حساب کو که خاک جبار هم طالبانو ته خوشي شي په هغه صورت کې تاسو فکر کوئ چې کابل به امن کوي نو دا یوازې د انتخاباتو موضوع نه ده دا د افغانستان د آیندې موضوع ده او زه امیدوار یم چې د ولسوالیو د شوراګانو انتخابات لغوه نه سي که د څو ولسوالیو کې مشکلات موجود وي په غزه کې ونه شي بیا هم لکه په غزني کې چې انتخابات ونه کړل یا وځنډېدل ممکن په څو ولسوالیو کې وځنډي صحیح مننه مثبت صاحب یو دغه دلایلونه لکه څنګه چې ورته ډاکټر صاحب ځکه دا کار خو به یو پلمه خو به ورته پیدا کوي یو معنه خو به ورته پیدا کوي داسې خو کاشکه داسې ووایي خو داسې خو نه وایي چې امریکایان یې نه غواړي نو موږ یې نه کوو نو یو د بانونه هم دغه ده چې په دومره ولسوالیو کې ښځه کاندید نشته دی په فلانکیزي کې امنیت ښه نه دی فلانکیزي کې دغه پروسه تر اوسه پورې ثبت نام شوی دی یا نه دی شوی دغه رقم قسم دغه کوم روش چې غزني سره روان دی په دغه ترتیب باندې خو په دې کې هم برخود کېدی شي یعنې دغه نه چې ټوله پروسه ودروو خو یو استثنایي روش همدغه بعضو ولسوالیو سره کېدی شي که نه څنګه بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر صاحب تاسو او درنو کتونکو ته سلامونه مې کوي ښه دلته دوه مهمه مسالې د بحث وړ دي لکه څنګه چې د انتخاباتو د قانون په شپږمه ماده کې د 25 په سلو کې د ښځو شتون د ولسوالیو په سطحه باندې دا موضوع ده او تر څنګ یې بیرته د اساسي قانون د 3 ماده چې د اساسي حق مطرح ده موضوع ده چې انتخاب کېدل او رایه ورکول د یو انتخابي اساسي حق ده او د انتخاباتو عمومیت
په خپل یاد جملې دی هغه اساسي حقوق دی ټول وګړو نه چې په عمومي توګه د ټول ترې نه مستفید شي خکه چیرته د سه حالت راځي چې په یو ولسوالۍ په سطحه باندې خزینه دی ته نه حاضرېږي چې ځان نوماند کې له حقوقي لحاظ ستونزه ورته نشته ده ځکه انتخاب کې دا حق دی انتخابیږي کنه دا یو امتیاز ده له دې امتیاز نه که چا استفاده وکړه که ونه کړله هغه مهمه مسله ده ولی مهمه مسله دا ده چې له دې حق نه څوک محروم نشي درست دا ګور اساسي حق بالکل یعنی حکومت باید اسانتیاوي برابرې کړي ګور حکومت خو نه بلکې کمیسیون د اساسي قانون د اصول 1453 ماده په اساس د هر نوع انتخاباتو نظارت او اداري لپاره رامنځته شوی ده و نوع انتخابات چې دی ورته مکلفیت لري چې دا باید وکړي یا هم قانون کې اساسي قانون کې تعدیل راوړي دا و نوع انتخابات دي ولسمشر انتخابات دي ولسوالۍ ولسي جرګې ولایتي شورا ولسوالۍ د کلو د ښاروالۍ او د مجالس ښاروالۍ دغه هر انتخابات ته دوی د دوی مکلفیت ده اساسي څلورمه ماده د اساسي قانون ده چې اعمال د حاکمیت په غیر مستقیمه توګه دغه اعمال د حاکمیت په غیر مستقیمه توګه یوازې ولسمشر او ولسي جرګې لپاره نه ده نه هم د ولایتي شورا لپاره ده بلکې دغه ولسوالۍ شورا هم مداخله کولای شي د اعمال د حاکمیت صحیح دغه طریقې به فرق کوي چې ولسمشر به یویش ګونی صلاحیتونه په څلور شپږمه ماده کې راغلي چې اعمال یې په دې درې ګونو قواو پر اساس کې کوم صلاحیتونه راغلي ولسي جرګې ته چې هغه نوي او نوي مو نور مواده د اساسي قانون کې ورته راغلي د صلاحیت اعمالوي خو د ولسوالۍ شورا د ولایتي شورا لپاره اوس ګوره مهمه او اساسي موضوع د ولسوالۍ شورا شتون د لوی جرګې د نصاب موضوع ده ډیره مهمه موضوع ده اساسي قانون تعدیل ته اړتیا لري په هر حالت کې اړتیا لري ځکه دوه تیا امکان نه تر اوسه پورې ډیر بدلونونه راغلي دي او په هر حالت کې مونږ تعدیل ته لوی جرګه خپل د اساسي قانون یو برخه ده یعنی په اساسي قانون کې شته دی لوی جرګه او دا غیر ارکان چې مونږ نه پوره کوو په خپل اساسي قانون سرګړوي دي کنه ګوره مونږ په دې موضوع کې تیر حکومت هم ګرام ده او وسنه اوس هم کچیرته دا خبر ده چې اوس دوی دا شروع کړی او په دې هیله چې په دې کې هیڅ نه سبوتاج نشي د پروسه د انتخاباتو د ولسوالۍ شورا د یو سل لسمې ماده د اساسي قانون یو سل لسمې ماده پر اساس باندې د لوی جرګې د نصاب مسله په یو سل لسمې ماده کې ده چې هغه کې ملي شورا او تر څنګ د ولسوالۍ شورا د ملي شورا د نصاب کې چې د سنا مجلس ده په دې یو سل کې د ولسوالۍ شورا نه راتګ ده دا اوس موږ ملي شو د مشرانو جرګه د موږ خو حقوقي مشروعیت نه لري هغه څه چې اساسي قانون ویل ده نیمګړی ده یو سل سي نیمګړی ده نو ولسوالۍ شورا انتخابات ډیر زیات اړین دي دا چې خزي کاندیدان نشته ده دا دلیل نه ده په دا ډیر اصلي خبره نه ده ګوري دا د خزو ډیره خبره دا د خزو شتون دا یو مثبت تبعیض ده چې د موږ اساسي قانون منلای کنه د وښته ماده د اساسي قانون وایي چې خزه اندر د قانون په وړاندې یو دغه د اختیار پورې ولې دا چې ولسی جرګې کې ورته صلاحيات ورکړای دا امتیاز ورکړای دا یا مثلا په نورو مواردو کې دا د دې لپاره چې په دې وطن کې خزه محرومه ده په فرهنګي لحاظ دا یو سنتي ټولنه ده یو مثبت تبعیض په اساسي قانون په نورو قوانینو کې ورته ورکړای دا فرعي موضوع ده نسبت دې ته چې اساسي قانون کې د یو اساسي حق د انتخاباتو حق ده لدې موضوع نه یعنی دلته د سینې شي چې وس د یو فرعي موضوع لپاره د یو اساسي حق لمز یعنی کمیسون د شکایاتو کمیسون د انتخاباتو د دوی حقوقي مکلفیت لري کچیر ته ګوري د انتخابات قانون په شپږمه ماده کې اته موارد راغلي دي چې او په څنګه په ولسمه ماده کې چې دوی د خپل عضویت له لاسه ورکړي چې یو دغه جمله نه داده چې قانون به تطبیقي اوس اساسي قانون چې دی په صریحه توګه پرته له کوم دلیل نه نقضي دوی د خپل عضویت له لاسه ورکړي ولسمشر له لاسه نه ورکړي حکومت له لاسه نه ورکړي بل څوک نه ورکړي دا حقوقي مکلفیت ده دوی کمشنران دا اوس موقف یې له ولسمشر نه د پارلمان نه د قضایه قوه له ټولو نه پورته او مجزا ده او حقوقي ده ورته یعنی که دوی داسې فکر کوي چې والله موږ به په ولسمشر فشار راوړي موږ باندې په مثلا حکومت نه دوی دې مطمئنه اوسي قانوني ملاتړ لري قانوني ملاتړ لري تر شا ډېر چې په فشار راغی مطبوعاتي دي کې خبره فشار راغی استفاده یو کی استعفا په مراتب بهتره دیته ده نسبت دیته چې دینه کوم شي په انتخاباته په دایره ولا کی او یو وخت اوازه و چې دای مخکې نه استفاګانه او نه رئیس جمهور خسته دي کدا کړشته نو دغه په خپل لاس مخې ته لري
زه فکر نکوم بیا نه استقلالیت خو بیا د منځ ذکر زه فکر نکوم چې دسی څووسی ولیکه خدای مکړه دسی او څووسی نو دا واقعا چې دا ډیر د شرم خبر ده که دسی او څووسی خو زه یقین لرم چې نه استفادې اخیستل شوې ده او یو څه زه د ویلو وایلو ګانم چې څو اوازې وي په هغې وخت کې دا خبره کېدله چې مخکې نه استفاده خو خدای دې کې دا نه یو څه غواړم ووایم چې څو وخته مخکې موږ له دې دواړو کمیسیونو سره یو څه لیدنې وکړلې دا خلک داسې دا تصمیم یې دې ته ده چې مستقلانه عمل وکړي او د موږ د څارنې لاندې هم دي که چېرته موږ پوه شو چې لږ هم د قانون نه ورهاخوا پښه دي یا د خپل استقلالیت ته یا هغه موقف چې دوی لري لا غنه ورخونه موږ به پینوکی کوو او نظارت به ترې کوو او تر نلاند وینس تر اوسه پورې نه سم روان دي تر اوسه خو بالکل سم نه روان خو لدی نه ورسته وخت غواړي چې لک سم روان شي تر اوسه سم نه روان صحیح ده بیا به نو دوا وکړو ځکه تر اوسه پورې سم نه روان دین ورسته تاسو هیله لرئ چې او ما کسان چې تر اوسه پورې سم نه روان دین ورسته سم روان شي خدای دې چې داسې وشي اوس یو لنډه د ملرو د مين ورسته بحث ته دمو وکړو